خورا ملگری کتاب ده پوهی سرچینه او ده افکارو ده بدلون وسیله ده پا جون که هر راز بدلون پا افکارو که لبدلون سخ پیلیگی که غواړی چې په افکارو کې د مثبتو بدلونونو پر مټ په ژوند کې مثبت بدلونونه تجربه کړئ، کتاب مو د ژوند ملګری کړئ. د مهربان څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمن اورېدونکو او د غوره ملګري د خپرونې مینهوالو، زما سلامونه او مینه ومنئ. روغتیا او سلامتی عملو پاک خدای نه غواړم. خوشحاله یم چې یو ځل بیا د غوره ملګري په خپرونه کې د څنګه دوستان پیدا کړئ او په نورو نفوذ ولرئ کتاب له څلورمې برخې سره ستاسو خدمت ته حاضر شوی یم. قدرمن اورېدونکو، د کتاب دا برخه له دې عنوانه پیلوو: که داسې وکړئ هر ځای به مو هرکلی کیږي. ولې باید دا کتاب ولولئ چې ملګری پیدا کړئ؟ ولې باید د لوی وفاداری ته ځیر شئ چې هغه خلک څنګه ملګری کوي؟ هغه څوک دی؟ کله چې در نږدې شو، له ډېرې مینې پر دو وروستیو پښو درېږي او خپلې پنجې ستاسې پر ټټر در اچوي. د هغه موخه پر تاسو د کومې ځمکې پلورل یا له تاسو سره واده کول نه دي. په دې مو هم کله فکر کړی چې سپی یوازینی حیوان دی چې د خپل ژوند د تامینولو لپاره کار نه کوي. چرګه باید هګۍ واچوي، غوا باید شیدې وکړي او کنري باید ښه ریز وکړي، خو سپی تاسو ته پرته له مینې یا وفا بل څه نه درکوي. کله چې 15 کلن وم، پلار مې په نیم ډالر یو سپی راته واخیست چې ژیړ ویښتانې وو. خوشحاله وم چې داسې سپی مې درلود. هره ورځ به چې په 4:30 بجو له دفتره راغلم، دای په دروازې ته نږدې ولاړ و او چې زما غږ به یې واورید په غو غو به راتلو. ما ټایپي نوم پرې ایښی و. 15 کاله وروسته چې له مانه لس فوټه لرې و، د تالند یو برېښنا پر وخت الماسک واهه او مړ شو. ټایپي د روحیاتو کوم کتاب نه و لوستی او اړتیا هم نه درلوده. هغه ته خدای داسې طبیعي ذکاوت ورکړی و چې په 2 میاشتو کې به یې 2 ملګري پیدا کړل چې نور څوک یې په 2 کلو کې هم نشي پیدا کولی. دا هغه تخنیک دا و چې نور ځان ته راوکاږي. غواړم چې تکرار کړم، که د نورو د پام راجلبول غواړئ، په 2 میاشتو کې پیدا کولی شئ چې نور خلک به یې آن په 2 کلو کې هم پیدا نه کړي. د نیویارک د ټیلیفون یوې کمپنۍ ته په یوې سروې کې چې 1500 ټیلیفوني خبرو ته یې غوږ نیولی و، معلومه شوه چې 3900 ځلې شخصي ضمیر چې زه تکرار شوی و، ځکه ډېر خلک یوازې له خپله ځانه سره علاقه لري. د بېلګې په ډول، که تاسو له یوې ډلې سره عکس اخیستی وي، نو کله چې عکس ګورئ څوک پکې لټوئ؟ معلومه ده چې خپل ځان. نو که موږ هر وخت له خپله ځانه سره علاقه ولرو او ځان مخکې کړو، کله به هم رښتینې ملګري پیدا نه کړو. ناپلیون د وروستي یو ځای کېدو پر وخت خپلې بېوفا ښځې ته وویل: زه د نورو په څیر نیکمرغه وم، خو په دې وروستي یو ځای کېدو ته یوازینی څوک یې چې زه درباندې اتکا کولی شم. مورخین وایي چې ښایي رښتیا یې نه وي ویلي، ځکه چې کله به دی په جنګونو کې و، جوزفین به ډیر نور مینان پیدا کول. د اتریش یو ارواپوه الفرید آرلر د ژوند باید ستا لپاره څه معنا ولري په نامه یو کتاب کې لیکلي. دا په خپله شخص دی چې له نورو هغو کسانو سره چې په ژوند کې ډیرې ستونزې لري او نورو ته زیات ګواښونه متوجه کوي علاقه نه لري، خو له همداسې کسانو نه بشریت ته ناخوالې راپیدا کیږي. د آرلر دا جمله دومره غنی ده چې باید په ځیر سره ولوستل شي، او زه غواړم چې بیا تکرار کړم. دا په خپله شخص دی چې له نورو هغو کسانو سره چې په ژوند کې ډیرې ستونزې لري او نورو ته زیات ګواښونه متوجه کوي علاقه نه لري، خو له همداسې کسانو نه بشریت ته ناخوالې راپیدا کیږي. یو وخت مې د نیویارک په پوهنتون کې د لنډو کیسو په کورس کې ځان شامل کړ. موږ ته د یوې مشهورې مجلې مدیر درس راکاوه. هغه به ویل: ما ته به هره ورځ لسګونه داسې کیسې راستول کېدې، خو تر څو پاراګرافونو وروسته به راته معلومېده چې پر مؤلف یې نور خلک ګران دي او که نه. که خلک پرې ګران نه وي، نو کیسې یې نه لولي. د مجلې د ستر کتونکي وویل: غواړم تاسو ته هغه څه ووایم چې له خپلو ملایانو څخه یې اورئ، خو په یاد ولرئ، که غواړئ چې په داسې داستان کې بریالي واوسئ، نو باید له خلکو سره علاقه ولرئ. یو ماښام مې له هاورډ ټرسټون سره چې د خپلې جادوګرۍ لپاره یې جامې بدلولې تیر کړ. هغه 40 کاله په ټولې نړۍ کې د خپل سحر او جادو نندارې وړاندې کړې وې چې خلکو به یې د نندارې لپاره ټیکټونه اخیستل.
هغه وایي چې جادویی نندارو ته یې 16 میلیونه خلک ورغلي او د له دې لارې 2 میلیونه ډالره ترلاسه کړي دي. له هغه مې د بریالیتوب د راز پوښتنه وکړه. د خدا هر څه په ښوونځي کې نه و زده کړي، ځکه چې له ښوونځي نه تښتېدلی و او خپله ډوډۍ به یې د نورو خلکو له دروازو په سوال پیدا کوله. آیا د دې سحر او جادو ډیر پرمختللی علم درلود؟ هغه وایي نه. څه چې کوم سلګونه کتابونه پرې لیکل شوي او زه تر نورو ډیر معلومات نه لرم. خو د دې نورو په پرتله دوه شیان درلودل چې له هغوی سره نه وو. هغه به خپل شخصیت داسې څرګنداوه چې په دې لوبه کې ماسټر دی. د دې هر حرکت که د لاسونو حرکت و، که د غږ لوړول او ټیټول و، او که د ورځو پورته او ښکته کول و، ټول په ډېرې پاملرنې سره عادت شوي و. تر ټولو مهمه ده چې هغه له خلکو سره ډېره علاقه درلوده. ده به ویل چې نور جادوګر چې خلکو ته ګوري په بې پروایی له ځانه سره وایي، دا بې عقلان وګوره چې دلته راټول شوي، زه به اوس دوی تیر باسم. خو د تورستن رویه بیخي بل ډول وه. ده به چې هر ځل ننداره وړاندې کوله، ویل به یې زه ډېر بختور یم چې دا خلک مې لیدو ته راغلي او دوی له ما سره مرسته کوي چې د ژوند اړتیاوې مې پوره کړم. نو زه به هم دوی ته هغه څه په مینه او علاقه وړاندې کړم چې پرې پوهیږم. ویل یې زه کله هم تر هغې صحنې ته نه یم تللی چې تر ننوتو مخکې مې څو وارې له ځانه سره نه وي ویلي. نندارچیان پر ما ګران دي، زه له خپلو نندارچیانو سره مینه لرم. زما مېرمنې یو وخت له ولسمشر روزولټ نه پوښتنه وکړه چې د یو کوچني حیوان په اړه ورته معلومات ورکړي. څو ورځې وروسته ولسمشر ورته ټلیفون وکړ چې ستاسو تر کړکۍ لاندې هماغه حیوان لیدل کیږي. روزولټ عادت درلود چې هر چا ته بیا ټلیفون وکړي او یو زیری پرې وکړي. نو د داسې کس ماموران به څنګه هغه خوښ نه کړي؟ هغه د سپینې ماڼۍ ټول کارکوونکي په نامه پیژندل او چې هر یو به یې ولید، د هغه د کار په اړه به یې ورسره خبرې او پوښتنې کولې. ما ته له خپلې تجربې معلومه شوې چې یو څوک کولی شي د نورو توجه او مرسته ځان ته راجلب کړي، که څه هم دا کس د نورو د زیاتې علاقې وړ نه وي. د بېلګې په ډول، ډېر کلونه پخوا مې د نیویارک د برلینګټن د آرټ او ساینس په موسسه کې د خیالي کیسو درس ورکاوه. ما به نور نوموتي لیکوالان میلمانه کول چې د خپلې لیکوالۍ لاسته راوړنې راسره شریکې کړي. نو دوی ته به مې بلنلیک ولیږه چې له لیکوالۍ سره یې ډېره زیاته علاقه لرم. نو که دوی کولی شي چې راشي او له موږ سره خپلې تجربې شریکې کړي. دا هر لیک به چې موږ ور ولیږه 150 زده کوونکو به لاسلیک کړی و. موږ به ورته ولیکل، پوهیږو چې تاسو ډیر بوخ یاست او وخت به نه لرئ چې موږ ته لیکچر ولیکئ. نو موږ به ځینې پوښتنې ورته ولیکلې چې په ځوابونو کې د خپل د کار د طریقې او ځان په اړه معلومات راکړي. داسې لیک دغو لیکوالانو خوښ کړی و. څوک به داسې لیک خوښ نه کړي؟ نو دوی به په نیویارک کې برینکلن ته چې زموږ موسسه پکې وه راتلل. په همدې ترتیب به موږ د امریکې د وخت ډیر لوی سیاست پوهان، قانون پوهان او نور نومیالي خلک رابلل چې زما زده کوونکو ته په عوامو کې د وینا کولو په اړه معلومات ورکړي. موږ ټول که د فابریکو کارګریو او که په دفترونو کې میرزایان یا پر تختونو ناست پاچاهان، ټول غواړو چې نور مو وستایي. د جرمني مشر د لومړي جنګ په پای کې د ټولو بدیسېده او کرکه ترې کوله. آن د خپل جرمن اتباع د ده پر ضد راپورته شول او دی هایلینډ ته وتښتېد چې خپل ژوند وژغوري. دی دومره د خلکو له پامه بد راغلی و چې په اروپا کې په میلیونونو خلک دې ته حاضر و چې یا یې ټوټې ټوټې کړي او یا یې په اور کې وسوځوي. خو د نفرتونو په دې سیلاب کې یو کوچني هلک هغه ته یو ساده لیک ور واستوه چې د هلک مهرباني او ستاینه پکې له ورایه ښکارېده. دغه کوچني هلک لیکلی و، نور که هر څه وایي خو ویل هم زما امپراتور دی. قیصر د دې لیک په لوستلو دومره تر اغېز لاندې راغی چې هلک یې راوغوښت. هلک او د هغه مور قیصر ته ورغلل چې بیا قیصر د ده له مور سره واده هم وکړ. هغه کوچني هلک هم کتابونه ولوستل او اړتیا یې هم نه درلوده چې څنګه په نورو کې نفوذ پیدا کړي. دا د ده طبیعي غریزه وه. که غواړو چې ملګري پیدا کړو، باید د نورو لپاره یو څه وکړو. داسې کار وخت، انرژي، خاکساری او فکر کولو ته اړتیا لري. د بریتانیا او شاهزاده چې غوښتل جنوبي امریکا ته ولاړ شي، میاشتې مخکې د هسپانوي ژبې په زده کولو پیل وکړ، څو هلته له خلکو سره د هغوی په ژبه خبرې اترې وکړې. له همدې امله د لاتین امریکایانو ورسره ډېره مینه شوه. ما کلونو پخوا پریکړه وکړه چې د خپلو ملګرو د زیږون ورځې په یاد ولرم او ویې لیکم. په دې ورځ به مې چې هر څه ولیدل، پوښتنه به مې ترې وکړه چې کله او چیرته زیږیدلی دی. کله به یې چې د مجلس په جریان کې راته وویل، څو ځله به مې له ځانه سره تکرار کړه چې
لیاده می اونوزی او دی هغه هغیل و تلو سرب می زرولی کلا. بیاب می دی هریو دی زیگی دو ورزی پر رسی دو دی مبارکی یولیک یا تیلیگرام رو استاو او پر دوی با ایدی را غیز کاو. زکه دی ایدی رو لپارا زی وازینای چوک وم چه دی دوی دی زیگی دن ورز را تمالومه و. که غواړی چې ملګری پیدا کړی نو باید ډیر مهربانه واوسئ. که چا ټلیفون درته وکړ نو له همداسې روحیاتو پیژندنې استفاده وکړی او تر سلام وروسته ورته ووایئ چې څومره خوشحاله یاست چې تاسو ته یې ټلیفون کړی دی. دا ټلیفون ډیرې کمپنۍ هم خپلو ټلیفونچیانو ته سپارښتنه کوي چې له خپلو مشتریانو سره په شوق او علاقې خبرې وکړي. مقابل لوري ته احساس پیدا کیږي چې د دغې کمپنۍ له ټلیفونه استفاده وکړي، ځکه هغه فکر کوي چې کمپنۍ ته ډیر مهم دی. نو راځئ کله چې ټلیفون پورته کوو دا خبرې په یاد ولرو. له خلکو سره له زړه نه مینه پیدا کول د هغوی د ملګرتیا د جذب تر څنګ هغوی دې ته رابولي چې کلونه کلونه یې د وفادارو مشتریانو په توګه پاتې شي. د بیلګې په ډول د بانک یوې مشتری له خپل بانک نه د خوښۍ په ښودلو له ټولو کارکوونکو مننه او کورودانۍ څرګند کړه او ویل چې یو ځل مې یوې مېرمنې ته چې ماری پیټروچلو نومیږي او په بانک کې پیسې ترې اخلم وویل چې مور مې ناروغه ده. اوس چې هر ځل ورځم هغه مې د مور پوښتنه کوي. په یوه بله بېلګه کې د فلادلیفا د تیلو یو سوداګر نیفل ډیر کاله زیار وکښ چې د تیلو پر یوې سترې کمپنۍ چې هر ځای یې مغازې درلودې تیل وپلوري، خو دغې کمپنۍ به خپل تیل له ښاره بهر له یو چا نه اخیستل. بیا به یې د ده د هټۍ تر مخه تېرول او خپل دفتر ته به یې وړل. ښاغلي نیفل یو ماښام زما په کورس کې شاګردانو ته په خپلو خبرو کې پر هغې کمپنۍ پلانات ویلو سره وویل چې داسې لویې کمپنۍ د ملت په ګټه هم نه دي او نه پوهېده چې څنګه پر هغوی خپل تیل وپلوري. نو نیفل زما په مشوره باید په خپلو خبرو کې له هغې کمپنۍ سره منفي اړخ غوره کړي. هغه موافقه وکړه چې د لویې کمپنۍ دفاع به وکړي او د هغې کمپنۍ رئیس ته چې پخوا یې ورنه نفرت درلود ورغی او ورته ویې ویل: زه دلته د تیلو د خرڅلاو لپاره نه یم راغلی، راغلی یم چې یو احسان راسره وکړې. زه د مرستې لپاره راغلی یم چې له تا پرته یې بل څوک نشي راسره کولی. دلته په ښار کې د یو کورس زده کوونکو له ما غوښتي چې د تیلو د سترو کمپنیو پر سوداګرۍ خبرې وکړم چې د ملت په ګټه دي که نه. نو د تیلو د دې کمپنۍ له رئیس سره د لیدنې لپاره مې یوه دقیقه وخت غوښتی و، خو د موضوع په توضیح کولو سره د کمپنۍ مشر له ما سره یو ساعت او 45 دقیقې خبرې وکړې او د ریاست یو بل مامور یې چې په داسې زنځیروي مغازو یې کتاب لیکلی و راوغوښت او زما لپاره یې د هغه کورس په مناقشه کې د ځای غوښتنې کار وروسپاره. هغوی فکر کوي چې زنځیري هټۍ رښتیا هم له خلکو سره مرسته کوي. د کمپنۍ رئیس وویل: ویاړم چې په ټولنه کې له خلکو سره مرسته کوو. ما هم په ټول ژوند کې داسې خبرې نه وي اورېدلې. د هغه خبرو چې سترګې له ځان باورۍ ځلېدې حیران کړی وم او زما په فکر کې هم اساسي بدلون راغی. کله چې له دفتره راووتم دی تر دروازې پورې راسره راغی، خپل څنګل یې زما پر ولو واچاوه. په مناقشه کې زما د بریالیتوب غوښتنه وکړه او راته ویې ویل چې هر کله غواړې راشه له ما سره وګوره. د هغه وروستۍ دوې خبرې: هیله کوم د پسرلي په وروستیو کې له ما سره وګوره. غواړم چې له تا سره د تیلو د رانیولو یو قرارداد وکړم. زما لپاره دا معجزه وه، ځکه چې هغه ماته دا قرارداد پرته له دې چې زه یې وغواړم راکړ. ما په دو ساعتونو کې له ده سره د رښتینې مینې په ښودلو دومره پرمختګ وکړ چې پخوا مې په لسو کالو کې هم نه و کړی. هغه زما له هټۍ والۍ سره علاقه وښودله. دا کومه نوې خبره نه ده. مخکې تر ښاغلي نیفی یعنی تر میلاده 100 کاله وړاندې د روم یو نوموتی شاعر پبلیوس سایریوس لیکلي: موږ هغه وخت له نورو سره علاقه لرو چې دوی له موږ سره علاقه وښیي. د علاقې ښودل د انسانیت د هر بل اصل په شان باید له زړه څخه وي. پایله یې باید نه یوازې هغه څوک چې علاقه ښیي، هغه چاته چې بالمقابل علاقه مندي نیسي هم معلومه شي. دواړه خواوې باید ګټه وکړي. مارټین کمزبرګ چې د نیویارک په لانګ ایلینډ کې زموږ په کورس کې و وویل چې څنګه یوې نرسې په ځانګړې علاقې سره د یو هلک په ژوند کې ژور بدلون راوست. د اختر ورځ وه، زه 10 کلن وم. د یو روغتون د بېوزلو کسانو په برخه کې بستر وم او د بدن د یو مات شوي غړي عملیات ته مې منتظر وم چې سبا ته کېده. پوهېدم چې وروسته تر دې عملیاته به په میاشتو په ځای کې پروت یم. د نقاهت تازه جوړېدو دوره به تېروم او درد به زغمم. زما پلار مړ شوی و. له مور سره مې په یو واړه اپارتمان کې چې ښاروالۍ راکړی و ژوند کاوه.
مور می اون شو کولای چی از مالی دو تراشی دی ورازی پا تیری دو را بندی یوازی توب ناچاری او ویری غلبا کولا پوهیدم چی مور می پا کور کرا تا پاندیک نکدا بل هی چوک ور سره نبو داسی چوک هم ور سره نبو چی یوزای ور سره دوڑی و خوری او دومر پیسی هم ندرلوده چی دی اختر سودا واخلی پر مخ می وخ کرا غلی سر می تر کمپالی لاندی پت کر او غلی غلی می جرل لادی جڑا سره می پزان دارد شو یا وزوانه نرسه چه زما جڑای او ردلی و راغلا او زما لما خی کمپالا لرکده پا داسی حال که چه اوخ کمی پاکولی را تو ویل دی ورازی تو گوره چه زد سمره وازیم او دی اختر پا وراز دلدهیم هی لیرانه وکده چه دوڑی ورسره وخورم دو پتنوس دوڑی را وده چه فیلمورغ کچالو کرنبیری او شیریا خم پکی وو خبری را سره وکده چه زلگ آرام شم که چه هم ده دی کار موده مازدیگر چلور بجی پای ترسی دلی و خو حقل ما سر دیش پی تری وول سو بجو پاتی شوا چه وید شوم تللی و تر حقی ورازی وروز تاڑی را اخترون را غلل او تیر شول خدا سی اختر چه زپ که لسکلن وم پا هر اختر که زماستر گو تداری که او زماخ پل یوازی توب او ناچاری او حقمین او محبت چه حقی نرسی را تو خود نهیری گی که غواړی چې نور مخواخ کړی که غواړی چې ریښتینی ملګری پیدا کړی که غواړی چې له نورو سره مرسته وکړی هغه سیم مرسته وکړی لکه د ځان لپاره چې غواړی نو لاندې اصل په پام کې ولرئ د زړه له کومې د نورو علاقه من ووسی. څنګه کولی شئ په لومړۍ لیدنه کې ښه خاطره ورکړئ؟ د نیویارک په یوه ماښامنۍ میلمستیا کې بې میلمنې غوښتل چې نورو ته د ځان ښه احساس ورکړي. هغې په الماسو او مرغلرو کې ډېرې پیسې پیدا کړې وې خو د نورو په منځ کې ځان ښودنه نه برېښېده. دا نه پوهېده هغه څه چې د وچا تر مخ څرګندېږي تر هر څه زیات د هغه په باب معلومات ورکوي. چارلز شاپ راته وویل چې زما موسکا $1,000,000 ارزي. ښکاري چې هغه پر حقیقت پوهېدلی و. د شاب شخصیت او جذابیت او د هغه وړتیا چې د نورو پام به یې راګرځاوه د هغه د بریالیتوب دلیلونه وو او د هغه د شخصیت یوه ډیره په زړه پورې برخه د ده موسکا وه. انګلیسي متل دی چې عمل تر الفاظو په زور غږیږي او موسکا معنا ده چې پر ما ګران یې خوښي را بخې زه خوشحاله یم چې درسره وینم. له همدې امله سپی په دې کې ډیر بریالي دي. دوی له خپل خاوند سره په لیدو خوشحالیږي لا خوشحالی پر هغه پنجی وراچوي او چختن ته د خوښۍ احساس ورکوي. د وتی خوري ماشوم موسکا هم دا ډول تاثیر لري. د و ډاکټر په انتظار خونه کې مو پام کړی چې څنګه هر یو په غمجن مخ او بې صبري ناست وي. ډاکټر سټیفن سپرول چې د حیواناتو متخصص دی د یوې ورځې یادونه کوي چې د هغه په انتظار خونه کې خلک څنګه له خپلو سپیو او پیشوګانو سره ناست دي چې په خپل نوبت پیچکاري شي. هیچا له بل چا سره خبرې نه کولې او هر یو په یقین سره چې د و درجن نورو شیانو په فکر کې وو لکه د دفتر کار د وخت ضایع کول او داسې نور. د ډاکټر یو ځل خپل ټولګي ته ویلي وو شپږو مشتریان انتظار و چې یوه ځوانه ښځه له خپل نهه میاشتني ماشوم ویوي پیشو سره راغله. هغه د و چا څنګ ته کېناسته چې په بې صبرۍ یو خپلوان ته منتظر وو. دغه ماشوم چې هغه سړي ته وکتل نرمه موسکا یې ورته وکړه. نو سړي څه وکړل؟ هغه څه چې زه او ته به یې وکړو. هغه هم ماشوم ته موسک شو. وروسته د ماشوم له مور سره په خبرو شو او په انتظار خونه کې ټول په خبرو راغلل. بې حوصلګي او بې صبري په خوښۍ او په زړه پورې صحنه بدله شوه. موسکا فرق لري. ځینې چې د دندې موندلو لپاره له نورو سره لیدنه کوي یو ډول مصنوعي خندا یې په شونډو وي. دا هغه موسکا نه ده چې زه پرې غږېږم. ریښتینی موسکا له زړه وي. دا داسې موسکا ده چې له دننه وي. دا ډول موسکا په مارکیټ کې هم بیه راټیټولی شي. پروفیسور مکوانیل چې د مشیګان په پوهنتون کې ارواپوه دی د موسکا په اړه خپل نظر داسې څرګندوي. هغوی چې موسکا کوي کولی شي درس ورکړي، هټۍ والی وکړي او ماشومان خوشحاله لوی کړي. په موسکا کې د تندې تر تروولو ډیر معلومات نغښتي. له همدې امله ستایل تر سزا ورکولو د درس په پوهېدو کې ډیر اغېزناک وي. د نیویارک د یوې لویې مغازې مدیر راته وویل زه به هغه څوک چې آن ښوونځی هم پای ته نه وي رسولی خو اخلاصمنه موسکا ولري د استخدام لپاره تر هغه چا ډیر خوښ کړم چې دکتورا ولري خو موسکا یې پر مخ نه وي. موسکا ان که موسکا کوونکی هم ونه لیدل شي اغېزناکه وي. د ټیلیفون یوه کمپنۍ خپلو مامورینو ته د ټیلیفون زور په نوم په ټول امریکا کې یو درس ورکوي او هغوی بیا کولی شي چې د ټیلیفون له لارې هر ډول اجناس په مشتریانو وپلوري. په دې کورس کې دوی ته ویل کېږي چې له مشتری سره په خبرو کې باید موسکا ولري ځکه چې موسکا د دوی په خبرو کې احساسېدای شي.
رابرت رایا د یوې کمپنۍ مشر وایي چې زه بالاخره د یوې دندې لپاره د وړ کس په موندلو کې بریالی شوم. غوښتل مې یو څوک چې په کمپیوټر ساینس کې دکترا ولري د خپل دفتر د مدیریت لپاره پیدا کړم. بالاخره مې همداسې یو ځوان چې له پوهنتونه فارغېدو ته یې کمه موده پاتې وه پیدا کړ. له هغه سره په ټیلیفون د خبرو پر وخت راته څرګنده شوه چې نورو کمپنیو هم غوښتل چې استخدام یې کړي. ډېرې هغه کمپنۍ زما تر هغې کمپنۍ لویې او ښې دي، نو خوښ شوم چې هغه زما غوښتنه ومنله. کله چې د کار پیل کړ ترې ومې پوښتل چې ولې یې زموږ کمپنۍ تر نورو غوره وګڼله. تر یوې شیبې چوپتیا وروسته یې راته وویل، ځکه چې له ما سره په ټیلیفوني خبرو کې د نورو کمپنیو مشرانو ډېر سوړ او تجارتي وضعیت درلود. کله مې چې له تا سره خبرې وکړې راته څرګنده شوه چې زما په موندلو خوشحاله وې، او ماته دې داسې احساس راکړ چې په رښتیا دې غوښتل ستاسو د کمپنۍ مامور شم. غواړم ډاډ درکړم چې اوس هم په ټیلیفوني خبرو کې موسکا کوم. ما زرګونه ځله د اقتصادي چارو کارکوونکو ته ویلي چې د هرې ورځې په هر ساعت کې چې له چا سره مخامخ کېږئ موسکا کوئ. یوه اونۍ وروسته چې بیرته کور سره راغلئ پایله یې راته ووایئ. څنګه کار یې ورکړ، راځئ چې پر دې غور وکړو. راځئ چې د نیویارک د اسامو یو کارپو ته چې شټاین هار نومیږي غوږ شو. داسې نه ده چې د هغه حال یوازینی او استثنایی وي. 18 کاله کېږي چې واده مې کړی. په دې ټوله موده کې مې میرمنې ته ډېر ځله موسکا نه ده کړې. کله چې له خوبه پاڅېږم او دفتر ته روانېږم، له هغې سره تر دو درجنو زیات لغات نه کاروم. زه ځان ډېر بد مثاله ګڼم. کله چې تا رانه وغوښتل د خپلې موسکا په اړه خبرې وکړم، ومې غوښتل چې یوه اونۍ د موسکا تجربه وکړم. بل سهار مې چې ویښتان ګمنځول، خپل غمجن مخ په هنداره کې ولیده. ځان ته مې وویل، بیل، ته باید دغه دلخراشه څیره نوره له مخه لرې کړې. نو باید موسکا وکړې، او د موسکا وخت یې له همدا اوسه پیلېږي. کله چې سباناری ته کېناستم، په میرمنې مې غږ وکړ چې زما ګرانې، سهار دې په خیر، او هغې ته مې موسکا وکړه. تا راته وویل چې میرمن به مې حیرانه شي، خو د هغې د عکس العمل په اړه دې پوره فکر نه و کړی. هغه حیرانه شوه، شوکې وخوړ. ورته ومې ویل چې تر دې وروسته به زما چلن همداسې وي. هر سهار به په همدې لهجه او موسکا پیلوم. زما دې روي او بدلون زموږ کور ته په دو میاشتو کې تر تیر ټول کاله ډېره خوشحالي راوسته. کله چې دفتر ته روانېږم، د لفټ چلوونکي ته په موسکا غږ کوم چې سهار په خیر. د دروازې له ساتونکي سره هم په موسکا خبرې کوم. د ریل له ټیکټ پلورونکي سره هم موسکېږم. کله چې د سټاک د اثارو خونې په قطار کې ولاړ وم، ټولو ته چې پخوا یې زما موسکا نه ده لیدلې موسکا کوم. زر راته څرګنده شوه چې نور هم راته موسکا کوي، له هغوی سره چې له شکایت یا کوم غم لړلي خبر سره راځي. په خوښۍ خبرې کوم، له دوی سره په خبرو کې موسکا کوم، او راته معلومیږي چې توافق ته رسیدل ډېر اسانه کېږي. اوس راته معلومیږي چې موسکا راته هر ورځ ډېر ډالر راوړي. په نړۍ کې هر څوک خوښي لټوي، خو ډاډمنه لارې هغه ده چې پیدا یې کړي، او هغه د خپلو افکارو کنټرولول دي. خوشحالي جسمي نه، بلکې روحي ده. داسې نه ده چې ته څوک یې، چیرته یې، او څه کوې چې خوشحالیږي او یا خفه کېږي. په دې پورې اړه لري چې په هغه اړه څه فکر کوې. د بېلګې په ډول، دوه کسان به په یو ځای کې وي، او یو به یې کار هم کوي. دواړه به یو شان شتمني هم لري، او د شهرت خاوندان به هم وي. یو به ډېر غمجن او بل به ډېر خوشحاله وي. ولې؟ ځکه چې دا ټول په ذهني چلند پورې اړه لري. ما د ګرمو هېوادونو د خوارو او بېوزلو بزګرانو خوشحاله مخونه لیدلي. په ډېرو لومړنیو وسایلو په هغه زیاته ګرمۍ کې داسې کار کوي لکه د نیویارک، شیکاګو او لاس انجلس په ایرکنډیشني دفترونو کې چې وي. اوس د یو ناشر یا خپرونکي چې البرټ هوبارټ نومیږي خبرې ولولئ. د هغه د خبرو لوستل دومره مهم نه دي، خو پلي کول یې خورا مهم دي. کله چې له کوره وځئ، سر مو لوړ، زنه مو راښکلې، او سږي مو له هوا ډاکړئ. له ملګرو سره په موسکا سلام واچوئ، او له زړه روغبړ وکړئ. له غلط فهمۍ نه مه وېرېږئ، او یوه دقیقه وخت مو هم د دښمنانو په اړه فکر کولو ته مه ضایع کوئ. په قوي اراده له ځانه سره ووایئ چې څه کول غواړئ. وروسته پرته له دې چې لارې ته مو بدلون ورکړئ، سیده به خپلې موخې ته ورسېږئ. په ذهن کې مو هغه ښکلي شیان چې باید وی کړی رایه ولی. وروسته تر هغو چې کله ورځ پای ته رسیږي، ساس به وکړئ هغه چانسونه چې تاسو یې غواړئ. داسې ترلاسه کوئ لکه کوچني سمندري موجودات چې د بهر له هرې څپې لاسته راوړي. له ځانه سره د هغه چا په اړه فکر کوئ چې لایق، مخلص او ډیر ښه شخصیت دی، ځکه غواړئ چې د هغه په شان شی او فکر به مو هر ساعت په بدلون کې وي.
څو خپل هم هماغه ځانګړی شخص شي. فکر کول دومره عالی مرتبه ده. سمه ذهني تګلاره خپله کړئ. د جرأت تګلاره، د سپینو خبرو او خوشحالۍ تګلاره، سم فکر کول خلق کول دي. ټول شیان له غوښتنو پیدا کیږي او هر اخلاصمنه دعا قبلیږي. بالاخره موږ هغه څه کیږو چې له زړه نه مو غوښتل. پخوانی چینایان ډیر هوښیاران خلک وو، یعنې د ژوند په کړو وړو کې هوښیار وو. هغوی یو متل لري چې باید تل مو په یاد وي چې موسکا دې نه وزده دوکان مه خلاصوه. ستا موسکا ستا د ښه نیت پیغام رسوي. ستا موسکا ټولو هغو خلکو ته چې تا وینې خوښي ورکوي. هغه چاته چې له یو درجن داسې خلکو سره مخ وي چې تروشي ټنډې وي او له نورو مخ اړوي. ستا موسکا داسې ده لکه د لمر وړانګې چې د وریځو له منځه راښکاره شي. په ځانګړي ډول هغو خلکو ته چې د خپلو امیرینو تر فشار لاندې وي، له مشتریانو، ښوونکو، مور او پلار او ماشومانو څخه موسکا لیدل د مقابل لوري د خوښۍ سبب ګرځي. موسکا هغوی ته دا هیله ورکوي چې هر څه ناهیلي کوونکي نه دي. په نړۍ کې خوشحالي هم شته. څو کاله مخکې د نیویارک یوې لویې مغازې د کریسمس په ډېره ګڼه ګوڼه کې لاندې فیلسوفانو اعلان ځړولی وو. د اعلان عنوان و: څنګه ملګري جوړ کړئ او پر خلکو اغیز ولرئ. د موسکا بیه په کریسمس کې قیمت نه لري، خو ډیر څه لاسته راوړلی شئ. مقابل لوری پیاوړی کوي، پرته له دې چې موسکا کوونکی تاوان وکړي هغه ته خوښي وربخي. یوه ثانیه وخت به ونیسي، خو خاطره به یې تر ډیره ورسره پاتې وي. هیڅوک هم دومره شتمن نه دی چې موسکا ته اړتیا ونه لري، او هیڅوک یې په لیدو نه بېوزله کیږي او که معتبر نه وي له ګټې به یې معتبر نه شي. په کور کې خوښي رامنځته کوي، په سوداګرۍ کې اخلاص راولي او داسې مثال لري لکه د ملګري سره چې دی د خاطرو کنده پاتې شي. ستړی آرامه وي، بې جرأت رڼا ده، خپه شوي ته د لمر وړانګې او د طبیعت ستونزو ته لکه د زهرو دم دی. خو نه اخیستل کیدای شي او نه په سوال ترلاسه کیدای شي، پور کیدای هم نه شي او غلا کیږي هم نه. دا داسې ښه والی نه دی چې تر څو بل چاته ونه ښودل شي. که د کریسمس په ګڼه ګوڼه کې زموږ سودا پلورونکي دومره ستړي وي چې موسکا درته ونه شي کړی، کولی شو هیله ترې وکړو چې خپله موسکا له موږ سره پرېږدئ. ځکه هیڅوک موسکا ته دومره اړتیا نه لري لکه هغه کسان چې موږ ورته خپله موسکا نه ده پرېښې. اوریدونکو، د نن دا خپرونه مو په همدې ځای پای ته ورسېده. تر یوې بلې چې بیا به مو خدمت ته حاضرېږم، پاک څښتن ته مو سپارم. د خدای په امان.